تہره یز د تر جنا نه یی حبیب ته سب کو ان له الله الله صلی علیه وسلم بسم الله الرحمن الرحیم حامد و مصلی محترمینو یو محترم رور د پښتنه کړی ده چنين سبا د سنت یا د دینی اعمال د سنس پرونه خلک په شي چې دا داسې دنیوي غټل لري د عمل وزرته غټل لري د عمل د سنت چکوې د فائدې یعنی به شماره فائدې کلي وي نو بیا هغه خلک د د دنیوي د غټ په جذبه سره کوي آیا په دې سره به دته اغه ثواب وي او کبنوي کتاب الفتاوا جیل نمبر اول صفحه نمبر 318 اغه کليږي چې په اصل کې په کار د پر یو سنت باندې عمل د سنت په نیت باندې وکولسی کچې دې یو چا د نړۍوي फायदा هم په نظر کې وي خداغا سره سره د سنتو د پیروي یعنی د سنتو د اتباع نه ته هم وی نو به هم ان شاء الله تعالی د ثواب سره خالد نی اس حقیقت د دې چې د دین یو طریقہ او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ای یو سنت هم دا سینه څخه غدی د دنیاوی اعتبار سره د فایده خالي نی نو هر سنت کې دنیاوی फायदा همسته اوخروی फायदा همسته نو باید هر سنت چې مسلمانان را ژوند کی په دنیا کې به هم غټمنوي او د آخرت په لحاظ سره به هم غټه د لاس کی والسلام استاذ د دینی پښتو نیوز او بوونکی مولوی عبدالرحمن سمین صاحب